الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ديجا پورا خبرا دا نبي كريم عليه الصلاة والسلام دا مبارك سيرت را رسيدل واشي رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوت دا خطون پا زرعبان شروع کی دی لوی لوی بادشاہان حکمرانان اللہ او بیدن خبر نقشہ ویلے شوا چی دا مدینی شمال طرف لا یو سلور اتے کلومیتر کی واقع علاقہ دا غرب دیخوا کی باغون او دیغین اللہ لاندے بے کورونا او دا خبرم ذکر شوا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملگر حرکتو کی صفا اعلان او کچھ خبر لبزو مخکې به توریه کول او په دې کې ونه کړه وجه دا وه چې رب العالمین رسول الله له ویلي وو زه تا له د خیبر د علاقه درکوم. شرط یې په کې دا کېښو چې هغه انسانان به خیبر له ځي چې صلح د حدیبې کې برخه اخیستې. منافقانو ویلې ولې مونږه د الله نبي ویلې که تاسو چېرته ځئ مغنیمت کې به برخه نه وي. دوی ویل به خو دې له مونږ تیار نه نو تقریبا اته کسان به دې کې تیار شو او څوارلس سوه مجاهدین د محمد صلی الله علیه وسلم بهترین او لوی جماعت. منافقانو یهودو له خطونه ولیږل چې رسول الله په تاسو باندې اراده ده حملې لري، هغو د بني غطفان نه کومکونه طلب کړل چې څلور زره کسانو فوجینه ورکړه. الاحمق المطاع د هغوی د شقمقل امیر چې څنګه به تقریر وکړي نو لس زره ځوانانو به تورې راخیستلې او د هغه د تایید دپاره ودرېدل. خو زر کسان یې نقدو کې ورکړه دا ځان سره والی د رسول الله قوای ورباندې ماتې کوي. دا خبره بیان شوه چې مخکې هغوی کسان راولېږل تر څو لاره برابره کړي او جناب نبی کریم علیه الصلاة والسلام د سباق په نامه باندې یو ملګری و چې په مدینه منوره کې نائب مقرر کړي چې ته به زما په ځای باندې دلته نمایندګي کوي. دا ابو هرره سے ایمان پہ ذکر شو هغه بیرغ به غنیمت کې برخه ورکړه او دین نبی رستا رسول الله صلی الله علیه وسلم ځان د انتخاب کړو چې د خیبر علاقې له ورش دمر اجمالی ورته معلومه وشه په دې علاقه ده. خو به زبر د لاره معلومه نه ما شو کوم طرف باندې زو په کوم نه زو مخکې سلور لاره لاله خزانه شاش او حاتب اخر د مرحب په علاقه باندې روان شو. پدې مزمنځ کې بعضي ملګرو شیرونه ویلي عامر ابن اقوا او انجشه په نامه باندې یو بل ملګری او رسول الله دیو ملګر له دعاګانې موږ چې الله دې پتا باندې رحم وکړي. د رسول الله دعا هغه بر شهادت مسله وه. ملګرو به ذکر شروع کړي او د ملګرو تربیت په دې کیفیت باندې وکړي چې ذکر به ورو کوي تیز به نه کوي ځکه غایب او کون ذات نه تاسو آواز کوي نه. سبندی پیغمبر علیہ السلام وکړه چې قطار قطار سے اصول باندې گڑ وڑ روانے گئے نا. یو ملګری دی ملګرو نه مخکې لاړو رسول الله غلط سزا ورکړه منه وې تاړو بیر مزګر مون شو دغه نور سدوی چې کله مونږ کې خوراک اوسکا کې برابر کړي مخام مونږ ما خوشن د جمع بین صلاتین بغیر اعلی. رسول الله دې خپل ملګرو ویلې چې مونږ به کوشش دوو کوشش دوړ دشمنانو ما بین کې خپل ځان له پوسټي برابرې کړو ترسو پر دیغو اکمالتی کروانو راجین همون بام خیلی پراتو لی بنیش او که جنگ زور واقع سو دو اراده لتیخت لڑی همون بام خیلی پراتو بیب گیر می تیخت بام نشی کولی در جگی کمین وار سبر آور کلا دین او روز سبر رسول اللہ دشپی کسان و رو لگل چکل اوگوی را خبر شو چې محمد صلی اللہ علیہ وسلم را گلی یودا میویلی محمد والله محمد والخمیس قسم پا اللہ رسول اللہ سرد فوجین را گلی دعاگانی بی اوگو اکتری په یو ځای کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام عسکر جوړ کړي نو خباب ان المنظر ورته ویل یا رسول الله دغه ځای کې ځای برابرول پکار نه دي. یو خو موږ هغوی له ډېر نږدې دي هغوی مرمۍ راځي زموږ نه ورشي دوی موږ په ډګر باندې پراته یو په شاړه دیږي چې موږ کوم حرکت کوو تمرین کوو هغو موږ ویني هغوی چې کوم حرکت کې موږ یې نه وینو بل موږ په ژوره کې واقع یو کجورو کې تشکیل بدې شو کو چې دا معسکر به دې جنه بدل کو په بل طرف باندې ولاړ شو. رسول الله ملګرو لیول شي بالکل دا خبره درست سره دی ملګری چې کومه خبره وکړه دغې نه وروسته به رسول الله خپل تشکیلات برابر کړه. انس بن مالک فرمایي به ما پیغمبر علیه السلام ولیدو چې دا رنګ ربړ وهلې او په دې اسمان ناستو
وزه د ابو طلحه په شهور سناسو په اسماني په دې خیبر کوڅو کې دومره تنگ روانو چې زما د هغه د پتون اورنی بل سره ولګیدا به ملګرو له ویل شي سبب دا جنډه زده شي انسان لور کوم چې الله رسول دغه سره مینه کوي او دا الله رسول سره مینه کوي هر ملګری ځان حاضر کې یو ویل چې زما بل ویل زه رسول الله ویل شي اين علي بن ابي طالب علي بن ابي طالب شرط لري ملګرو ورته ویل یا رسول الله دی هغه ستر کې خوږيږي وې تاسو زما خو لري اوله را طلب کې نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دا مبارک لاړه دا خبر استر کې اوروا چولې او د قشاندې کې د چې جوړ شو علي سي فرمایي چې تم به ما شکایت نه وکړي جنډه ورکړه او دې ورته ویل چې اول دعوت ورکاله ان يهدي الله بك رجلا واحدا چې ستاسو په وجه باندې رب العالمین یو کس نه هدایت وکړي دا به د شي اجر لري لکه سلو خان د الله په نامه صدقه کې دلیل به دې باندې شې کې د نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام معجزه صادره شو د علي صاحب سترګې جوړېدل او د محمد رسول الله ډېر معجزات دي امام سیوطي بری کتاب لیکلې خصائص کبرى دو جلد او په دې کې دا خبره ذکر کړې ده چې رسول الله د خپل امت نه تقریبا په 200 کارونو کې امتیازات لري شیخ الاسلام ابن تیمره رحمه الله کتاب لیکلې ده الفرقان امام بهقي کتاب لیکلې سنن کبرى کې دلائل النبوت او پای کې د رسول الله ټول معجزات به جمع کړې دي او هغه کړه قطاده چې دستر غوته تر پیغمبر علیه السلام په خپل لاس باندې برابر کړل دشي برابر شو چې مخکې نمډه ډولې وا عبد الله ابن عتیق د سلام ابن ابي الحقيق د قطر بشلاړو ابو رافع خي ماتوا جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام باندې لاس را خو داسې جوړ شو چې بالکل هغه ور شکایت بیان کولو نه پیغمبر معجزه وا لیکن دا خبر وزن سره ساتل پکار دي چې رسول الله ویلي سبب دا بیرق اق چل ور کې دي شي چې الله رسول دا غسر مين دا او دا الله رسول سره مين راځي دا الله رسول دا مين موږ کله راځي قران او سنت انسان مطالعه کې منځ بکای دا قران سره به تعلق لري ذکر به رب العالمین کې دا ټول صفاتونه په علي صاحب کې موجود و دا الله درزا غم بکای دا الله د نومونو سره بزانه مختکی دا خپل نوم رب العالمین په وړاندې دی او قیدی غوندې وتړې زمونږ د الله د بندگانو سره وکینی الله له بوخت ورکې د محمد رسول الله ته بيدری وکې د الله لپاره وران او د الله لپاره جوړه د ټول نعمتونو نسبت رب العالمین لکې قران بل ولې د شي غمګین आवाज باندې عبد الله ابن مسعود فرمایي د خپل نظر په قران کې من کې هغه کارونه کوي چې مخکې ته يحب ټکې راغلي يحب المتقين يحب المحسنين امانت کے بلے ہاتھ ساتھ دوادی پابندی دروغ نزان ساتل او جہاد جنڈے ورک روانش خیبر کے اتق لگانے وی پینزب کے لوی وی دادرے پکے وڑی یو قلعہ پاقی کیوا قلعہ النعیم دوی ما قلعہ دا قلعہ سعد بن معاص دری ما قلعہ دا زبیر سلورم دا اوبی پینزم قلعہ النزارہ شپگم قصر قموس وم قصر وتيها او اتم قصر سلالم رسول الله علی سے بر تشکیل کی ملگری و سرو قلعۃ النعیم لورغه دا اول قلعہ و دو سخت خطرناک پوشدا وا زکه دشمن غوړی چې اول خطر قوی او آباد او سنبال وسید علی سے برته ویل چې اسمو او خلکو اسلام راوړی مخ کې د دین چې هغه دا جواب وکړي چې اسلام راوړو کني راوړو پدیجه کې وملګری صحابي ناسو محمود ابن مسلمه یو يهودي ګټو تیګر واقصا او دغه محمود ابن مسلمه په یو شغه شيچ فکر نه و نو کله چې علي صاحب دا دعوت د اسلام ورګه چې اسلام اسلام راوړې دی قلا کې مشر مرحب بنا م باندې علما د لګي چې هغه دومره طاقت لرو چې د زور کسانو زور لرلو پټ اگر کبه چې شاو سره خوشي کې لگا با مجاہدون کہ محمد ابن مسلمہ عمر ابن خطاب ویلے محمد ابن مسلمہ تے انسان دے جزر کسن کفار ورتا بہ یو خوشی کا او دقا محمد ابن مسلمہ ورتا بہ بل طرف مانے خوشی کا دا اللہ بہ جزر کسن مانے غالبئی علی شیب لوی ویلے ویلے اسلام خبر اپرے تے چلے کہ اسلام قبول کے غیر قبول کے راجے ش میدان دے جنگ لے سرخ کتے شو ڈگار اللہ ویرا کتے شو شیرین ویلے لقد غلق علمت خیبر ان مرحبا واذا خیبر کوئی دے جے مرحبا ما
شاکی و صلاحی پورا اصلحی والا بطول مجرب دسی تکڑا قهرمان ما چې ما ډېرې جګړې کړې میدانونه مې وړي دي او دوی وویلې چې کله جګړې را مخامخ شو نو هغه طلحه به لمبې کوي زه چې په کوم جنګ کې ورداخل شم هغه جنګ به سمې لمبې کوي. عامر صاحب وروتو دا هغه انسان چې کله شعرونه ویلې اللهم لولا انت ما اهتدينا الله که ته چېرته نه وې نو موږ به سمې لار والا نه وې، نه به موږ چېرته منځونه کړي او نه به موږ صدقې ورکړي او دې خلکو موږ له د کفر او شرک دعوت را کړې موږ یې نه منو. رسول الله ملګرو لوی ویلې دا څوک وي؟ عامر ابن اقوع. الله دې په رحم وکړي. رسول الله بچاله چې درحم دعا وکړه هغه به شهید کېدو. ودا میدان له وروته وی ویلې لقد علمت خیبر ان عامر عربو دا عادت شهید شیرونه ویلې وی خیبر پوی دی او پویږي چې زه عامر ما شاکی صلاح بطل معامر ویزه پورا صحیح ولای مو قهرمان ما او زه جنگونو لور داخلي گم د خلکو دا کړیو دا خطونه ماتو مو منځ لور نه وزم. مرحب شو ورته کله میدان لري وته یو لمنه گزارونه شروع کړه. هغه د توري گزار په کې عامر سره ورته خپل ډال مخې لونی وو دا هغه توره بده ډال کې ونه خطا. عامر رضی الله عنه خپل د توره راخلاص کړی د توره وړه وا خو هغه د شه بلا کو کو چې عامر شه د توره خپل بدن لرا خوش شو ځنه پی کواله پری وته چې پری وته د دین ورسه ایسه به د شهادت ورسېدو. ملګری ویلې یو قسم په الله چې خپل ځان وشلو ځان مړکی. نبی کریم علیه الصلاه والسلام ډېر توصیف کې ویلې انه لجاهد المجاهد دا خدای چې سړی چې ډېر کوشش وکي او د الله په لاره کې ځان وړاندې کړي. په عربو کې شرط د څه کارنامه ای چانه کړي دا دومره پیاوړی مجاهد قهرمانو مانا خودکشی نه ده کړې بلکې دا په جنگ کې راځي چې ایس خپل ولګېدو. انسان چې کله خودکشي وکړي مانا د دنیا د عمر نه خېچې. رسول الله فرمایي چې کم کار کړي د تر قیامت پورې په مکه سزا باندې بدا معذب کیږي. کزان دی وژلو او کد زهر دی وسکلو کد غرن دی ځان روغورځو کبل دا چې شهید شو او دا ډېره سخته جګړه مو د اره غزا کلا کې درې درې جګړه شوې ده. علي شه ورته وته علي شه بسد الله دا دی گروپ مشرمو مرحب ورته ویلي لقد علمت خیبر اني مرحبا ودا خیبر علاقه پوی د شه مرحبا شاکی الصلاح بطل مجرب پورا اصله ولا موزه تکړه کومندانم او مال بده جنگ تجربه راغلی دي. علي شه ورته ویلي انا الذي سمتني امي حيدرا كليش غاباتن كريح المنظر ويز اقصړې مچ مور کله تړل مال د حیدری لقب را کړې او زما دا د دشت زمره او زما دا شکل ډیر خطرناک دی. چې کله مې د سړي سره بحث شروع کړي چې هغه زما سره تر سو پورې بحث کینو زه پوره پیمانه ورکوم دواړه سره میدان لکته شو. دی خو لږه خوای ولاړ دی خو علي شه دی علی رضی الله عنه شکل گزار باندې وکي چې بری منځي ولا سم دوپړه کې وګرځو ایسه وای والو چې وای والو نو دا خو یو قوي قومندان مې ایسه بده باندې تسلسل راغی روپ به راغی دغه ترز ورو ته یاسر هغه شیرونه ویلې لقد علمت خیبر و خیبر پوی د جزب لانیم او پورا اصلیه والایم او تجربه ناکیم. دلته زبیر سے میدان لوتو زبیر رضی الله تعالی محمد رسول الله ترور زیو د سفیر رضی الله عنه نو سفیر رضی الله عنه د جګړې لړ اغلی و اغه اس را خپل بچی راټین کی رسول الله لویس ما بچی بنو ورسی بلکم ملګری ورته شیل کا د طبعا د خبره جوړه ده چې هر امور په خپل بچی باندې ظاهری کی چې اغه شهید نشي وینه بچی ده. نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته معجزته نه ویل چې ایز ما تروري دستا بچی زبیر دا د اصل سره په میدان کې مون خوشی کو الله رب العزت بدله فتح ور کیدا شهید کیږي نه خو چې کله میدان د جنگ لورته ورو ته زبیر او یاسر مرکت شون چې دوړ یو بسره بار شروع کی زبیر شبیر تکړه سره و د دې انسانو چې د لاندې خونه به اصل ټوپ او پاس به خطو او په یوه مقام کې دشمن به پلس کې سبې ملو بیرته به راو دنګل دی خبره اله وی دې اثر سره شکل میدان لکته شنه زبیر زل نو شکل اول گزار ورګه ایس سړی اواله ماته چې دا قلم فتح شو دیبل کلا نه نه قلعة سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه و سم دا لخوا دا قلاګان موجود عرب ساتلی نو پدې کې مسلمانانو باندې ډېر سخت لوګراله. رسول الله شکایت وکړ یا رسول الله د الله نه دعا وغواړه
چې الله په موږ باندې رحم وکړي. حدیث کې راځي نبی کریم علیه السلام دعا وکړه وی الله موږ له دغه کلا راکه چې هغه د غنا وي د مالداري او موږ له دغه کلا راکه چې هغه خوراکونه وي او دغه کلام موږ له راکه چې هغه واس دي. يهود به د اواز ځان له ساتلې تر دې پورې چې دا حمر انسیه معنا دا کوم کورنی خر چې دا مجاهدونو علال کړي و کټوي کې اچولې و دیګونو کې. رسول الله ملګرو اطلاع ورکړل چې ملګرو خدا خره علال کړي دي. پیغمبر علیه الصلاه والسلام ملګرو له شواړه وې دیګونه واړه وې دا تاسو له حرام دي. وجد هذا علماء لګي چې بل خرګي قمه خلطوب دی او کله چې دغه څوک اخري پای خلک به قمه خلطوب راشي وی وړه ولې صحابه دیګه اشاره ده دیلا چې مؤمن انسان به د خپل خوراک مبارک ډیر تحقیق وکړي وی ګوري چې لکه دا شې علال کړي دي او شاره وړي دي او څوک خوري. د زموږ اساس د مسلمانانو کمزوري ده. زموږ په دې باتونو کې چې د لذت او خوندونه الله نه برابرې موږ هر کس مخو کې خورو صرف چې خارج نه راغلي یلګه بزیر او جماعت کې رواج شو دی په شمی کې رواج شو په دې دعوتونو کې رواج شو دا فرق د دې وجه علماء دا خبره ذکر کړې ده چې کوم انسان هغه د خوراک په باره کې تحقیق نه کوي هغه به الله د ګناه نه بند نه ساتي نه به ګناهونه صادرېږي. او مخکې دا درس ویلی چې سړی د ګناه نه بچ کېږي هغه په دې باندې چې سړی به د ګناه په ضرر باندې پوهوي د الله نه پکې حیا وي او دغه شان د الله د انعامات لحاظ به ساتي. زموږ د رب العالمین نه به یېریږي. زموږ د رب العالمین محبت به په دې زړه کې لري په دې خپل بدن باندې شفقت کوي. علم به د قرآن او سنت سره موجود وي او دا به د هر چا خوراکونه نه کوي واړه امیدونه به ساتي او قوي ایمان. قرآن کې رب العالمین رسولانو له دا خبره کړې ده چې هر رسولانو کلو من الطیبات اول دا حلال خوراک وکړي د غنې وروسته به منزل را مخامش. کله چې انسان خوراک حلال کوي الله به ته ښه عمل صادري چې نه کوي الله به ته ښه عمل نه صادري. نو ایسه غواړه ول جګړه چې کله وشو دا کلا چې کله فتح شو یقیني ډیر ایماندارانه پکې وي او ډیر توپونه پکې ونیول شو من جنیقه څنګهونه پکې ونیول شو چې هغه بده د لارګونو جوړ کړی و اما قصړې پکې نه شو دا چې به روانه او غشي به دشمنانو په وشتل لیکن هغه باندې به کار نه کاوه وازه پکې ونیول شو غنیمتونه ودا دا چې کله وشو نو درې مقاله قلعة الزبير هغه محاصره کړه. دا په دې موقع کې واقع وشو د غره په سر باندې دا قلا و لاندې دی خو کې چې نیم وي د نبی کریم علیه السلام مجاهدونو ته ګرځا پر خط واچ ګیر کړه. خو چون کې يهودو کې دا عادت دي چې ډېر لوی لوی کلاګانې آبادانې جوړې کړې دي کده مشته مشته محاصره شې دې بګره خوراک او اسباب هر څه برابر کړې دي. یو يهودي راغی او دا خبره ورته وکړه یا رسول الله کته دی وی مشپور د خلک محاصره کی هیڅ چر دو په غالب نش دوی دومره اسباب د خوراک پر اسکاک پر کلا کې برابر کړی دي چې اوبم ځان له برابر یو خوراکونه خوراکي مواد هم دی او ارس برابر دي. زب تعالی ویلا شو خیم دا اوبه چې دوی لړاسي د قوبه په باندې بندې کانو دوی بقې چې ایسو میدان له روزي جګړه به شروع کړي. رسول الله ودا خړې راخدا مجاهدین لوري شوبه ته واړه وي چيني په باندې کړی دا اوبه ونه په بل تر باندې روانه کړی دوی سورہ سورہ محاصره و ایست دوی خیش چې خیش نو دوی بار رو واده چې بار رو جګړه شروع شو په دې کې ډیره سخت جګړه وشوه ډیر ملګری به شهیدان هم شو تقریبا دې غزا او دې قلاش د امر وخت جهاد د مجاهدینو ځان سره واخص شکست او خړ دینه وته کده بلی کلا له سلورو م کلا قلعه تو اوبه چې بده ګډیر قوی قوی فالوانان او یو لوی فالوانان پکې و ډیر خطرناک ده محمد رسول الله وملګری ورته وروته ابو دجانه رضی الله تعالی عنه دا اقصى شړیو چې د احد په غزا کې کله میدان لکه تشو د خپل سر نه سره ټوټه تړلې و او رسول الله درته تور مور کړې و. پیغمبر علیه الصلاه والسلام چې کله بریدو شو نو دوره و د خپل مخه د رسول الله مخ له ورواړو دا شی د دشمنانو مرموی لونی ولا فسوار جلده ک جلد القنفذ دا ابو دجانه سبب دا سرمند شه وګرځیدل لکه دا شکون سرمند دمر وشت انسان او پهلوان انسان یو پهلوان شو ته ابو دجانه وروته هغه اول ماته مردار شو بل وته دا غو سره صحابه جګړه شروع کړه ابو دجانه به دان وروته هغه مشه مردار کی درې ورځې جګړه تل تمراله پنځه مقاله قلعه النزار دې دې قوي خطوې دوی يهود ټول پدې کنه نو واته رسول الله قوی بشراله ګرچا په دې ته خط جوړ کی ای دوی سره توپونه و توپونه دی قیپید باندې ولرګي به ودرول یو طرف اول طرف په دې یو جانب باندې په دې منځ کې رسول لرګي کې خو پاګه باندې وډي ډیر درنی غټه غټه دی کې کوي او دې بل طرف باندې به صحابه د شزور نه وکړي کله به خوش کړه. حدیث بخاری کې راځي نو دا چې به راغی پر قلا باندې وراله
ایسا غبی اوالا بامونه بم سوری شو دیوالونم او ټینګونه کې کنه صدای دلګونه جوړ کړی و دی کې بس صرف اقا سنان شو چا بدا چلا ولو که دشمنانو به دغه شو گزارنه اور باندې کول نو ایسا سره به بچ اوس خو بل ټینګونه دی دیږي وخت کم داوا نو یو خو توفونه ورته ودرول رسول الله ملګرو من جنیک او بل تر باندې ټینګونه په روان کړه چې په توفونه باندې کله دا دیوالونه ور ویشتن نو ایسا ورمات کړ شو ورمات صحابه په ورډنه نشو سخ جنگ دنه نه ونختو دغه قوی جګړه په دې ځای کې ونختا چې ډېر مجاهدین به شهیدان شو او ایس دښمنان دې نه وته خېده بل طرف د خیبر باندې ډیر ماشومان زنانه وغیرہ غنیمتونه پاتې شول چې کله غنیمتونه پاتې شول جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام په دې مقام کې څلور اعلانونه وکړه یو اعلان دا وکړ چې اے خلکو په دې ځای کې ورته سودا زنانه دې يهودنه ونیولې لا يحل بالكل مؤمن صلى جائز دي شاب خپل ابو باندې پردې پسل خړو څه مقصد کې دې شي دي يهود د کوم سنانو سره هم بستري کړي او دغه نه حمل اخش دي نو مسلمان صلی الله مناسب نه دي چې اغا د اغي سره هم بستري وکي دا په خپل ابو باندې پردې پسل خړو صبر وکوي دوی می اعلان دي شو کې چې اے ملګرو تر څو پوری چې دغه سنانو کور دی او استبراء الرحیم رحیم پاک شوی نه معنا تر څو پر باقی باندې هیزونه راغل نه تاسو را جایز دي چې دغه سره هم مستری وکي معلومات نه کیږي چې دغه د عمونه حمل علوق شوی لو کنه درې می ویلې چې کوم شره غنیمت مال له هغه چې را جایز دي چې استعمال کیږي چې کله جوړ شي به یې سره وړي بیت المال کې واچ بلکې دا به مشه پرې دی څلورو می ویلې یوسم رو خان اسونه قشر هغه دلته مونږونی ول دای شره جایز دي چې هغه استعمال کیږي کله خوار شي تبشي لغر شي دغه نه ورسه مراوړ په غنیمت کې واښوي دا څلور اعلانونه د شوکرن په دې مقام کې او صحابه راغی ویل یا رسول الله ما دوا تسمید بوټان او اخسری او دا بوټ وغیرہ مې ورسره قرمان انسان لپاره برابر ولا د غنیمت نه دغه مال څه مساله وي رسول الله ورته ویلې وي ته پويګه الله پويګه پورس قیامت به الله د وره تور نظر واښې خو پر وته وتړي تاسو دې وګورئ چې محمد رسول الله ملګری امیر د جبهه لوی درستی محمد صلی الله علیه وسلم او ډیر مزیدار صحابه چې هغه ټول جنتین دي لیکن د امیر د اجازه نه راپدې قصید دو تسبیح اخی سی رسول الله ورته دي په واسکه رب العالمین تعالی دوه تسبیح پاغه دنیا کې دروازه کینی میدان لمرا وړ نو افسوس په حال د هغه چې هغه مجاهدونو د مسلمانانو مال استعمالي بغیر د باک نه شخصي غني خپل کورنۍ مال غني کور لره وړي د بده ګمان کې چې دا د خپل غټل دي دا مسله شو شو جت نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام قوای په دې بل تر باندې تشکیل کړی ځکه دوی خیبر پر خودلو دی بل خو ته تختیدل پنځه قلاګان پته شو بده کې درې قصر نه پاتش قصر قموس اولنی قصر وتیحاء او قصر سلالم قصر قموس دا اولنی هغه خطو چې د مدینه منورینه د یهودو کم اولاد راغلي واغد تر سلام ابن ابي حقیق اولاد اغه دل تر رسیدلی و ډیر خزانه د مدینه منورینه راوړې وي د نبی کریم علیه الصلاه والسلام قوا او سره سخته جګړه وکړه او يهود ډیر خطرناک دي بچان کی چې کله جګړه وکړه خو دا خبره وکړه چې اے خلکو قسم په الله چې دا محمد راغلی دی ول خمیس سره د فوجینو سره د مجاهدینو پرې دې منه راځي چې صلح وسره وکړو وی ډیر خره نو په دې مقام کې په دې یو جانب کې د رسول الله مجاهدین او په دې بل جانب کې دوی قواوی وي کینانه ابن ربی په نامه باندې مشهور شداد ابن ابي الحقيق په اولاد کی رسول الله عليه وسلم صلح کوم پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ویل ډیر ښه دلیل په دې باندې چې پیغمبر علیه السلام دا جګړه مجبوریتن کوله باعث دا و چې مجبوریت دا و چې بجنګ کوو چې کله دام راکته شو دې میدان له پیغمبر علیه السلام د خپل قواونو راکته شو دواړه لاندې یو بل سره ودرېدل مخابره رسولي طریقه دا وا ذکر تلیفون موبایل مباخره مخابره وغیرہ دا خونه وی چې کله راکته شو نور دوی ویری مسلح غواړو پیغمبر علی السلام ورته درې خبر له وګ دی یو دا چې کله موږ تاسو صلح کوو متصل به دي چې روزي ورته چې بالکل صحیح ده دوی مرته چې تاسو زنانه ماشومان وغیرہ دا معاف دي دریم چې څومره مال په دې کلا کې پاتې ده تاسو پرې دی صرف دی یو وخت په اندازه باندې اجازه تاسو شې شغه وې سیخ په ضروري سامان در محمد رسول الله کې اساس اخلاق و
کینه په کار خدا و چې بالکل د ظریف اندازه باندې شاور کړی نه وي سم وجلی وي خو زمنګ د نبی ډېر بهترین اخلاق اوچت اخلاق دې اخلاق د وجنه ایسه غیر مسلم ته متاثر شي دی ایمان راوړی لري وی سیدا چې دا خبره سره وکړه هغه دی یو په اندازه باندې سامان ورو او روان شو نو کینه نه ابن نبی پیغمبر علیه السلام ویلی اسره زر چې شو خزانه حویه ابن اخطب شرا وړي و د مدینه منورینا ندور ته ویل کنه ابن ربی ویل یا رسول الله اخو ټوله په جګړه کې ختم شو جنگ اوس ټو کې نه دی دیګه به خرچې کې دیګه به امکانات برابر ای رسول الله استدلال وکي وی الوقت قلیل والمال كثيرا وخت کم دی او مال زیتونه د دومره مال تاسو په کم ځای کې ولاګو مال راوړ کنه پلار دې نشتلی چرته خزانه خود لري سر راوړه هغه ویل نشه ما سره انکار وکي نو په دې وخت کې يهودي راغره رسول الله عليه واله اذن الله نبي جاسوسي وکړه يهود په خپل کې جاسوسي کوي بل الله لکه څنګه چې مسلمانانو کې بعض منافقان پیدا شي او هغه د مسلمانانو اطلاع دشمنانو لور کې ایسه دشمن راشي په غزه باندې عملي تو کې مسلمانان شهیدان شي وی ویلې ودا کې نه ابن ربيعه ار سار ماکان به د غزه باندې ګرځېدو کړته بم ګرځېدو پورته بم ګرځېدو اما خل دې چې دفن کړي لري رسول الله خپل مجاهدین له ورشه بچی ګنتی بچی وی چې کله غزه را وښ پړو نیمای د سترو سره خزانه انت پراته وا هغه راوېسا کینان ابن ربی له ویل رسول الله چې نور مال څه کوي ما سره نشه وی وایا وینیشا زبیر رسول الله له ویل د ترور شوی راسه سړی شپکا اړ پړ خو واړو کله کله چې کافر اغا قانې کیږي نه اېدی عمل نه معلومه شو چې مجاهدون له پکاره چې غوله سخت سزا ورکی تر څو پورې قانیش نو زبیر رسول الله د تیګرا واقعه هغه تیګ چې یو بل سره اول شو غلم بکای د شنو کې ورته کې خو دې مشه ورزوري ور باندې وکي خو هغه ډیر چغي ولې ځل قانې کېږم نو ما سره نشه د الله نبی ورته قانې شو نه قانې کېږم خو شو چې سره نه قانې کېږي نبی کریم علیه السلام محمد ابن مسلمه له ویلې وې دې خلق استاد ورور محمود ابن مسلمه وجلې او دا سرته قلم ځکه دغه خیانت کینه نه ابن ربی کې کچیر دې په محمد رسول الله باندې ایمان راوړې وې صحابي شوې وې او په جنت کې اوسېدلې او لوی امیر په پاتې شوې وې وی محمد بن مسلمہ اور طرح بسم اللہ اللہ اکبر جدا سر تی اور عقل تی اور رسول لریک دا اق انسان دچ دا سفر صلی اللہ علیہ زنانہ وا بے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دا پات شوا دریم پیخ بک دا شوا چ بدی کیو زنانہ وا زینب بنت حارثہ یا حارث د سلام می مشکم زنانہ وا دا ندی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام روڑے وکڑا یہودن وا گڑیالا او د نبی کریم علیه السلام د ملګر نه پښتنه کړو چې رسول الله په دې وخت کې په دې ګړ کې کوم ځای ورته ډېر محترم دی پیغمبر علیه السلام د علی چې ډېر محترم وو دغه ډېر وجه دی یو خدا شډېر وخت بعد وګه خره دا بسر په خیزله او خواګم و دی زینب بنت الحارث د شکارو کې چې زهر را واخصو په دې ګړ کې واچول بالکل به دا اثر ورته نه کړو جناب نبی کریم علیه السلام چې کله دعوت شو سره د ملګر راغی کینس نو په دې مقام کې دوی چې دا ترکاری ورته راوړل دي کړه دا خو کې رسول الله ته چې اشاره وا غوښه کړه د خله کې چې واچ ولا لګي و شو ولا دی غو کې د اړو کې په خپل دننه اعلان وکي وی ویل یا رسول الله منګه مخره په من کې ظاهر دي در محمد رسول الله معجزه وا ظاهر په من کې چولي اے د الله نبی خو چون کې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام چې عزت تیر کړه و یو دمو ټکړه نور ملګر له مشوي نخره بریګه زهر دي دا سنه نه را وسه ورته وی ویل چې دا تاسو شل کړي دا ولي اغه دروغ ویلې وی یا رسول الله ما به کې زهر څه کور واچو ما ویل کې چې دا اش دنیوي او بادشاهي ملک ختم بش او کدا چې دا پیغمبر رب العالمین بدله اطلاع ورکي دروغ باندې خپل بدی ځان خلاص کی نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام باندې بخال کیو کړ دې هغه چې فراتلا اې دی وجنه به ځان لا کر لګاو چې دا خراب وینه د انسان د بدن نه اوږي او هغه له صحت نصیب شي کله چې وفات کیږي نبی کریم علیه الصلاه والسلام عائشه ویلوي شي عائشه وی وسم هغه زهر چې ما خوړل دي زده شي ګومان کوم چې ما زهر غونه اوس کټ کوي اوس ما له غوسي دلیل به دې معنی چې محمد رسول الله شهید شوی دی يهود درا شهید دي حکمي په میدان د جنگ کې ولې به شهید کیږي نه د غیری وجه دی یو وجه دا ده د يهود زمانو يهود به دا وایي چې زړه به یې چې مسلمانانو امیر او قومندان مونږ وشه لري دویم د دیو جنا چې به به خلکو لدا سوچ پیدا شي چې ولکه پیغمبر ژوند دی نو کېدې چې په اسلام کې نورم ډیره ترخیره غلې وي
خدا لاړ اسلام نشي نیمګړی ناقص پاتې شو. او دریم د دې وجه نه چې مسلمانانو زړونه به تقبیل شي. مسلمانانو کې خود مسلمانانو د رسول الله فدایان چې کله هغوی د دینه خبر وي چې دی پیغمبر وژلی دی زړونه به ټک د خفګان نه بیل شوي وي. الله رب العزت څکه راکار ونه کړي. دې کې دا خبره معلومه شوه یو د محمد رسول الله کیسه اخلاق کیسه اخلاق انسان له راځي چې انسان کې به حیا وي، انسان کې به عاجزي وي، انسان کې به صدق، انسان کې به رافت، انسان کې به رحمت، انسان کې به صبر مادي، انسان به قرآن او سنت تعلیمات باندې ځان آبادي، انسان به کوشش کوي چې صرف سره یې اکرام وکړي، انسان به بدګمانۍ نه ځان ساتي، بې پېدی کارونه کې به ځان بندي نه، او دغه شان حسدونه منه کې د خپل ژبې حفاظت دا کارونه چې کله انسان کې دلته کیسه اخلاق الله ورکړي. دویم ته دا خبره معلومه شوه چې محمد صلی الله علیه وسلم ګوره په غیبونو پوهیږي. دا عقیدی خبره ده کچیر ته محمد رسول الله په غیب باندې پوهیږي خو دې کې به دا معلومات ورته شوی به چې زهر دي. او دریم ته مشهدار پیدا دا معلومه شوه چې کله دی وسلی مال حلال او حرامي او تا ته خوراک وکي شیخ الاسلام ابن تیمیه فرمایي چې الله تعالی په حلال کې حسابي باز غلط ډیره سختی کوي اې دې مال بچنګي دې مال بچنګي دې مال بچنګي چې دا سره د مسلمانانو په جامعه کې اوسېږي اگر که صدخور یا بل یا بل او پتا باندې خرچه وکړو ورسې به تعالی معلوماتو چې لکه دا خو صدخور دی تعالی الله دا په حلالو کې حسابي اینده بیا ورزما ځکه قرآن کې رب العالمین فرمایي چې دی يهودو سدونه کول مگر کچیر ته خالص حرام دی غینه به ځان ساته. دلیل پیدا دی یو ګډ نبی کریم علیه السلام له شه حلال کې بغیر د خوند اجازه د مالک د اجازه نه پیغمبر علیه السلام له ملګرو اطلاع ورکړه چې دا خو د څه شی دی. رسول الله وی زین خو به خپل ملګرو باندې وتا شو خوړی زما ته ضرورت نشته غلامانو دی کتر دو والا خلق باندې خوړی. نو دا خبره ته معلومه شو چې یو شری مال حلال او حرام دی او پتا باندې خرچه وکړه الله تعالی په حلال کې سبي خپکهږي منا. څلورمه مسله دا وشو د خبر داسمه ځمکې يهودو ورته ویل چې رسول الله دې زمیدار باندې سره ملګری پوېږي دا او ټول عمر جهاد او سنگر دی مونږ له په نیمای را کې بنسب نیمای ستاسو نیمای زمنګا و چې ډیره خره. رسول الله ملګری ویل چې دا ور تشکیل کوي کا مونږ به لغنه ټول عمر په سنگر او جهادو نه کیو نیم دي دو نیم زمنګا بنسب. عبد الله بن رواحه رسول الله ورته کړل لګو تخمینا به دا کجوري معلومه ولې شرکه دومره کجوري دی ګوره دا به موږ راکوي تر څو پوری په دې مقام کې دوی به غلا ونه کی. او پیغمبر علیه السلام ورته دلته بوسی کې خو چې کله موږ درته امر وکړي چې زی بیا به زی د رسول الله په وخت کې هلته اوسېدل د قشن د ابوبکر چې په وخت کې مشهدل د عمر رضی الله په وخت کې ایسه دوی ورانه شروع کی ورانه دا معنا مسلمانان به فټ فټ وژل. عبد الله بن عمر په وجه کې ګر کړو لاس او کې په ماته کړی وي سخت سخت واله ځکه دا خطرناک قوم دی چې کله مسلمانان په وجه کې وګوري وسې په بل شي وژني. نو عمر صاحب له ملګرو ویل چې دا خوري خطرناک شو څه چل کوي وځي هې دي جنا سي ازرعات او شامله وشړل. يهود ورته ویل يا عمر وي ته خو د خپل امیر نه مخالفت کړي رسول الله نه هغه مونږ په دې کې برقرار پاتې کړي او ته اوس مونږ دې جنا شړي. عمر صاحب ورته ویل يا اهل کتاب قمق له تاسو پیغمبر نه ویلي شورس په تشبيه تاسو په خپل وکانو باندې سواري او خیبر وپرې دی زید دي جنا چکر حرکت ورو کې ټول غنیمتونه چې بده کې راځم شو تقریبا او تقریبا شپږ ډیر سو حصے شو ده شپږ ډیر سو حصے په دې کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د انمایي اتل سو حصے هغه د اسلامي خلافت لپاره پرې خو دي ځکه دا حکومت وو. په دې کې دوه سو شاسواران وو قانون په شریعت کې دار یو شاسوار له بدري حصے ورکې دي شي دوه سو حصے دا دوه سو شاسواران لو ورکړه چې په بل غزا کې دمر شاسواران نه و پاتې شو دوه سو حصے هغه په دینور ملګرو باندې هر څو ور تقسیم کړی. عاشر دل نه فرمایي چې کله خیبر فتح شو موږ په کجور باندې مړی شو دغه نه مخکې موږ چرته کجور زمره خوړل نه وي او کله چې محمد صلی الله علیه وسلم مجاهدین ملګری د مکې نه مدینې لړاغلی و انصار ورته کمی کجور ورکړې چې یا فلان داستا داستا رب العالمین دومره غنیمتونه انصار او مجاهدین لور کړل چې بیرته خپل کجور امدی لور تقسیم کړی چې تاسو دا موږ لړاغلی وي کور مبادو مننه رب العالمین موږ لري احسان نو ډیر غنیمتونه به کرا کړه د دین اور سبې څه غزوات وشول او څه پیکي ان شاء الله که شته روان چرشه پروز باندې شوندې او نو به بده وایو چې څنګه وشوي په کم کیفیت وشوي او مسلمانانو لپاره کم غلبه وشوه. رب العالمین دې محمد رسول الله تعالی دریم او تاسو سره نصیب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی و اصحاب اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.